السلام علیکم گرانو کتونکو گرانو میناوالو آی ایم اکبر خان او امریکا جاپان چین صدریاب اگ می دین بسکوپان از درد نه کربا کربم به او اسی نه به پوره سب دا خاصی یو تا کیا کلامو کنا گرانو کتونکو گرانو میناوالو اداکار پروڈکشن یوټیوب چینل نتا ته مخاطب یو اداکار پروڈکشن یو خپل زبردست پروڈکشن یو خپل یوټیوب چینل له زمونږ درو خانزاده سی په دې کې کوم ډیر زیات خواري او مهنت کړی دی د ډیر زیات ډرامي کوم نو صاف اپلوډ کړی دی سب کې اپلوډ کیږي نو ان شاء الله تعالی په درې ورځو کې بدن بدن اداکار پروڈکشن د چینل نتا یو ډراما چې کوم دی نو ګوره چې دا غیر ډرامې نوم دی پراډی پیر کې ګرانو کتونکو ډېر ښکلی کاسټ دی موږ سره بشرا میډم ده په مین کریکټر باندې هیروین ده موږ سره چې کوم دی نو خانزاده صاحب دی او ډېر زبردست ده ښایسته کامیډي ډراما ده ون رښتیا ده غلط شوم ډراما ده او بله خبره ده چې ګرانو کتونکو یو زبردست میسج دی پکې پراډی پیر کې ښه دا ډراما خوش وشوله نو ګرانو کتونکو انشاءالله بیا به تاسو ته روجې په لسمه باندې یو زبردست ډراما چې کوم د اداکار په پروډکشن نه ریلیز کېږي چې د هغې ډرامې نوم دی عمل کړم بد عمله په هغې کې موږ سره ډېر ښکلی کاسټ دی چې خجی سب دا ڈرامی خبر کم کنه جی نو هغه ډیر زبردست ډراما را عمل کړم په دمل په هغه کې به خپل کاسټ دی په فرست ټایم موږ سره په اداکار پروډکشن کې چکو نه شیناز لاهور والا هغه موږ سره کار کړی دی او عمل کړم په دمل د روجی په لسم بریلیس کیږي او ګرانو کتونکو د اختر په دوه بابا یو خپل ډراما زبردست ډراما د سرپرایز خپل کړی دی دغه وای جی نو وټو نه تمه اسلام علیکم ګرانی منوالو زین نه خیال دادا اداکار پروډکشن نا مونږ تاسو ته وات شو یاره دا تا ټول غلط کړو اے دادا تاسو لایک کړئ دا صحیح ده پرې خندا بغیر دادا تاسو لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیرینګ یې ضرور کړئ او خفه کمنټس پیو کړئ چې کوم ډرامې به کې ریلیز کی اسلام علیکم ګرانی منوالو زین ما خیال او دې ته چې اداکار پروډکشن نه غلې تاون کړو منوالو سره دا لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر کړئ خاص کر د پودینی پودینی سے تم پکې سر وایې گا اسلام علیکم ګران مینا والو زم بشرا کول زمونږ اچ کوم ډرامه تاسو ته دی ویل دا اداکار پروډکشن نه برلیس کیږي پاغي ډراما کې جالي پیر کې مخبل هم کار کړی دی او پاغي ډراما کې سمانو دی پودینا نو دا ډراما ګوري چې د پودینی د پاره وګوري چې دا پودینی ودرک پکې څه کوي او لازمي وګوري ملګرو دینه پس چې کوم دی بیا بل یو ډراما ساده پته نوې نسل دام په اداکار پروډکشن کې یو میسج دی ملګرو دا نن سبا چې په کلچر باندې څه دي ها نور ساده ول څه والله بس بس یو خزاده سیمو اصل خبره چې موږ وډو کې ټول تاسو پورا کړل خو دا اداکار پروډکشن نن دا ټول مخاطب دي تاسو ته او ان شاء الله چې دې دې به تاسو لا دا سي مزیدار د ډرامي شیزونه درکای کامیډي چې تاسو ټول به په خوشاله سي تاسو ټول به متاثر سي دا اداکار پروډکشن لایک سبسکرایب او شیر او بیا ګرانو کتر کو مو درګي زمونږ ام بي منیجر پروډوسر فلا فاتې دي چې دې په کلا سوي اداکار پروډکشن نل جی خیر دې کتر کو ته سوي ګرانو بشرانو زه څنګه خبر یو کچدا دیو نې کړی اسه مولار دې په کې سوي او خې خې رامي دې ملګرو دا شیر کړئ سبسکرایب کړئ او لایک کړئ ډیره مهرباني ایو زلوی وای ټول په شریکه اداکار پروډکشن